ما په 50 کال کې د پاکستانیانو د پوند چال پیژندل دي د بچری په دوی اعتبار نه کوم چری دا اوس چې د اسلام او د دین او د مذهب څخه خبره یا نامه ده الله دې ولا نور ترقی ورکی دا د علما او د طالبانو برکت ده تاسو کې نشته نن اتمه ورځ ده چې کوم یو ګورې په کونه کې جنډه لګولې ده خو دا ښه ده چې رستو یې لګولې ده بیا دا اوس هم ولیدو هر یو موټر سایکل والا سلنسر ویستی دی د موټر سایکل نه او یو قسم درار دے واور دادا قوم دادا دے قابل نبی چی دی تا سم علا رخ ہے تاسو پیمان ہوائے چی کم کور کے مڑے شوئی اگر کور جشن کئی بند کر جلتی قدم تیار شو تیرے کم کور کے چمڑے شوے اگر کور جشن کئی ہاں دا مسلمان دا پارا خو قانون دا دے چی پا مشرق کی دا مسلمان پا سر درد شی نو پا مغرب کی مسلمان بزان ور سر پتب اونی سی نن شپارس نو جوانان پرون دا کراچای پا سرحد باندے دا اندو دا مزیلو نشانه شو او داغی دا لاشونو او دا دکم پتاو نه لگی دا که دا ملک دا سڑی دا زوی ملک وی او دا سڑی دا زامنو ملک وی او دا دا انسان بچی وی نن بترو آوٹ پاکستان کے اعلان شوی وی چی مونگ جشن نمانا وو زمونگ پا ملک ماتم پکارو کنو پکارو شپارس نوجوانان تکا تکا شو اوشت چا اغا اندو اوشت چا پرون تا امریکی تا سجده لگولو تا تلوی او تی من اکڑی چا خپل فوج واپس کا اغا اندو ستا بچی اوشت نن تا پا ملک دمان گڑے ابل اور ازمات او کارڈ را گلے دے نن پا جنا پارک کے جنڈا خطا نو کارڈ کے لکلی دی چاہتا بجے بدا پروگرامی ہاں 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 اور اس کے لکلی دی چاہتا بیا بدا لوکل خیستا او ڈمو ڈانسی پکی دا لوکل خیستا او ڈمی یعنی دا بار نہ بنی زمان دا اخپلی مخیر بیگانا بلش پا پا آرمی سٹیڈیم کے چکم حال شوئے دی دا سوگ دی دلتا بلا اور ازماتا چاوی چی چاوی چی دے پا تقریر کی توڑی یا دیو دے پا تقریر کی توڑی یا دیو پلینے یا دیو توڑی مائی دا توڑی بچیا دا توڑی ندی او بیا دام ویلی دی چې دا بجلیګر مولا سوی دا غل خوري ټیک ده دا زه چې سوایم که دا غولي نو الله دې ټول عمر داسې غل په ما خراب کوي ټول زما عزیزانو والله بالله ثم تلا چه دا واورم
چې د مسلمان سپی ته کافر نقصان رسولی دی زما په اومې پیړۍ دې نالتی چې زما خندا ته خوله جوړه شي خندا نن د هندو د لاسه ستا د ملک سال دی په کشمیر کې اور بل دی اور بل دی ستا د ملک حکمران طبقه کرکټی کوي لګیا دی ستا د ملک حکمران طبقه چې دی جشنونه مناوی لګیا دی ستا د ملک ریډیو ټلویزیون چې دی شپه ورځ پکې ډمی ګډیږي او په مسلمان هلته اور بلیږي خبرې دا په ذهن کې واچوئ بله ده چې ته یو ملک ته ځې او دوه دوه سوه کسان ځان سره بوځې او کروڑونه روپۍ ستا په یو دوره باندې خرچ راځي نن د قوم بچو ته چپراسیتوب نه ملاویږي ایم اے او بی اے او ایف اے والا در په در خاورې په سر ګرځي ټوله ورځ په دفترو ګرځي چې اخبار کې پوسټونه راوتي نن سهار مې هم چاته وي چې اخبار کې پوسټونه نشته ما یو شعر جلسه کې ویما چې ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری زی چرتا ٹانگے والی ریڑے والی چابڑی اوباو لگوئے ایم اے بی اے پکے لاچارا اس دی سوک چی دابا اخپل دے دیوئی جی ٹی ایس تے بحال کرے سی جی ٹی ایس بحال نا اگر ٹول پاکستان خرسہ ہی لگیا دے ستا واپڈا ہے نا خرسولا ستا دا ریلوے خرسے دو سکیم نو جتے ہوئے جی ٹی ایس تے بحال کرے سی نن دے کمیٹائی تے یہ اور آوستے دے سمرا دا ڈو سٹینڈو نا چی دیا ٹول لگیا دی سرکاری تعویل کیا دی سونا خلق بے روزگار کئی پاکستان جوڑ کرے شیخ الہند دے پاکستان جوڑ کرے مولانا حسین احمد مدنی دے پاکستان جوڑ کرے مفتی کفایت اللہ دے ٹھیک شو پاکستان جوڑ کرے مفتی عبدالرحیم پا پرزائی دے پا دی جماعت کی چی دا خامتا جامعی بے اغسطے وی او دا لیوانو گو دے بگر دے دو پاکستان دے غور کرو سنگار کرو نہ دے جوڑ کرے پاکستان خو چی پیرنگی اتلو سا وقت کی اغیوے ادرے گا دی ملیانو مونگ سر ادا سے اکڑا چی مونگم دا ملک دا سے سڑی لور کو چی دوی پکی عمر لخاورا دو نگو یو ملیار آگلے ہو یا کتوت کے جلسہ وا ویچے گاندی تا پوسو کو دا جنا صاحب نا کینا ماما دا غی فوتوانو خو زمون بیڑا تباک مولار آگلے انو ویچے گاندی تا پوسو کو دا جنا صاحب نا چے what is your program Mr. جنا what is your program ویاغور تاویلے قائد اعظم نے فرمایا کہ مائی پروگرام از قرآن مائی پروگرام از اسلام روتے روتے انہوں نے کہا کہ مائی پروگرام از قرآن مائی پروگرام از اسلام دیبیا سے جڑ کر کہ پاکستان کا مطلب کیا سر لا الہ نندا لا الہ الا اللہ سہ شر دے پاکستان کے سہ شرے نند جلسے ورز نوا نند گڑے دو ورز دا یا مت آوا دا نا پریدے چا گڑی گی پا ایمان در تویما چی زوست لیشوے کا نا چی دا سمر گڑی گی زورتن چی شاباس شاباس او دے خزو تین چھ خدا زانوش نہ ہوئی
شابا او دے ڈر ڈرو والا تو مچ دا سنبر خیوش نہ ہوئی شابا نن سبا دا چاہتا مو آیا جدے کوئی پگار ولاڑی ہو داسی داسی چل گئی اور تو ورتے منا رستوں نہ ٹھیلا ورتا زی لاندے خپل سر اخری دادا ہدایت قوم پاتے نشو دادا رائے راس قوم پاتے نشو بالکل نہ اے شب دادا ہدایت قوم نہ دے یو لک سلیری ذرا پیغمبران علیہ الصلاۃ والسلام دے قوم نڑ چو دی تلی دی کنے دی قاری سے بویا یو لک سلیری ذرا نوح علیہ السلام نہنم سوا کالا تبلیغ کرے نہنم سوا کالا مونگا خو یا شپیت کالا کرے یا پنزوس کالا یا سلویخ کالا یا شل کالا نوح علیہ السلام لسنم نہنم سوا کالا تبلیغ کرے داس تنگ شو خدای تاو گو رہی زری کا تنگ شوی یہی داس تنگ شو چاہ آسمان تے اوقت چاہ رب لا تذر علی الکافرین علی الارض علی الکافرین دیارا یا اللہ دزم کے پسر یو خاون د کور پریم دی خدا داسی طوفان تیرا والا چلو تھائیلان دے باندھے پاتی نش دا خیرا وا اور نوح علیہ السلام تا حکم وشو چی کشتے جوڑک کشتے چی جوڑکڑا جوڑو لے نو دا کافر با پیدا سے تیرے دے دا سکے پہلے طوفان را روان دے کشتے جوڑوں نو دی بدا سے چڑھ گئے طوفان را روان دے دتا گور طوفان را روان دے تو کشتے کے موتا سے بغیر کی اس پیمانے والا قوم دا سے کئی کرے تمال کو منڈائی کے قاری فیاض اور تو وہی جل کا خدا تو ہو گوڑے دے آسمان فضا ما تخانخ کاری سے بار ہو اینو دیکھ اے حق کیا کیا کہندا ہے اج کیا کیا کہندا ہے چلا ہوئے دماغ خراب اس دا سے بدلو علیہ السلام قوم کو جب وہ کشتہ جوڑو موتا سے بغیر کے گئے تو بتا سے نہیں وہ طوفان شروع شو یو یو ساس کے با داسمان نہ دکوہی تور غرم را پرے وہ تو یو یو ساس کے شپگ میاشتے طوفان او دنوح علیہ السلام کشتہ پہ طوفان کے وہ زوئی تے ہوئے زوئے ہو دا پیغمبر زوئے ہو او داغی مر گرے ہو کشتے چی جوڑا شو اور تے لیر کب معنا رو خیجا لا عاصم الیوم ننگور اخلاصے نشتا اگر زبا پغر کے پناہ والے غرط لارو پہ یو سرن کے ننا ہوا تو زان پسے سورے بند کو خپلی متیازی تی دم رہوا تی چی دے پکے ڈوب شو غرق دا پیغمبر زوئے ہو دا اللہ قہر و عذاب چراشی دا پیغمبر زوئے چھے دا پیغمبر پلارا نہیں خدا نپری گی نظم عزیزانو دے قوم نن واگش لی دلی دی بالکل دا نہ پا جلسو کی گی نہ پا تقریرونو کی گی نہ پا دی کی گی چھے پاکستان چاہ جوڑ کرے ہو دوی تیسا خبر دا اے اور اٹھائے تا سڑے ناس تو ویلہ لکا دا وادہ پلانی لوری پلانی پلانے پلانے پریدہ جھکا ولے پا تندر ہوا دا اوری کے خوا دا وخی ہوا پلانی لوری کڑے ہو پلانی لوری کڑے اگے سرز منگ سکار دے ہوا دا سوڑی نو دا آغا دی سہبا دا ونڈے غیان دی وقتی طور وخی ہوا پاکستان چاہ جوڑ کڑے ہو خو چرے بے جوڑ کڑے ہو بندی خبر اکیت سے کوئی قسم پخدے کا دی زین والا دلوار گی نہ تر کراچے پورے دا قوم تا پوئی کو دا گیرہ میں کالا تھا
نربوئی پاکستان بچا جوڑ کرے ہو اخپلی جزات اور حسید نظم عزیزانو عرض میں داؤ کہ دا جوڑا ان کو خبری پریدا فی الحال خبری کوا چھ فی الحال دے ملک سر سکی گی لگیا دے حکمران طبقہ دے ملک سر سکی او عوام دے حکمرانو دا پارا سکی دے تا سو چکی واللہ چھ زدہ اگورم چھ تد یو مسلمان دا بچائے دشمنی زبتا دا پارا دا غی ملک خوشحالی مناو کہتے دی اے پاکستان نو نہیں مندے دا تاسو دا خار خرکی کنم اے پاکستان نو نہیں مندے مونگ سرالتے ہو دے او دجال ناغا وہ دا پاکستان نو مانی دا منیان دیو بندیان پاکستان نو مانی نی مانی نو ما ورطے او رضی غصہ شو مال نی مانم بے لے ہو مال تب خر لور ور کی پھر خر لا بیسنگا ور کو نمال خوز خزائے ماما خر لا وعدے کنا سڑے چیزے منم او چی خری نو خرز سنگاو منم برانو تختے دو نو دیوئی انہیں نے پاکستان میں ہر تک تسلیم ہی نہیں کیتا اے بندے نہیں گے پاکستان نو نہیں ماندے پاکستان نو جڑا نہیں ماندے اسی وڈا دلا کوئی ہوسی نہیں اسی وڈا دوس ہوسی کوئی نہیں لیکن موجودہ پاکستان نو بے دین بے غیرت بے حیا بے شرم اس نو جڑا منسی اسی وڈا دلا کوئی نہیں قوم دیا رنہ پہ نچنتے مجلگر ملا دیکھے واو رہی چھ خز پلارا تیری کی دا سے چل کے بولی مبارک شاہ دسی دا پاکستان منل دی کتو ہے پاکستان دے اسلام پنم جوڑ شوے ہو پاگا ورز بے منم چھ دا انگریز قانون لندن تر اس خط کے پا دعا ورزو کے پہ دعا ورزو کے پہ کابل کے دا بی دینہ نظام ختم شو دے اسلام نظام را گئے کنا پہ دعا ورزو کے ننو ساما والے دا امریکی بدی شی ولی یو خم مسلمان دے اللہ بدا ساما دا دن پہ برکت امریکہ تباہ و برباد کر یا اللہ امریکہ دا صفحہ ہستی نہ مٹاؤ خدا یا مرگری اغیت سجدہ کون کی یا اللہ اور میں گنہ مات یا اللہ مونگ تا روٹائے ندا پکار مونگ تا سٹیڈیمون ندی پکار مونگ تا خوراک ندے پکار لباس ندے پکار خدا یا مونگ تا اسلام پکار دے خدا یا ملا عمر تا دمر زور ور کے چھ دے دینا تر کراچائی پورے دے ملا عمر جندہ دلتا ہوں اللہ او انشاءاللہ واو رہے الاسلام بدع غریبا وسیعود کما بدع فتوبا للغربا اسلام پہ ابتدا کم یو ناشناش ہے زردے چی بیاب ناشناشی فتوبا للغربا خوشحالی دیوے غریبانو تا اسلام بدع ناشنا خلق و پلاس رازی اس طالب تا چاپا مزد الگ ادا سوک دے چنے دے دے خانانو بدلتا بھی کنے دا خانان اربابان دا توڑو والا دا سوک دے چنے دے ملا دے دا سوک دے نا ملا دے آغا ملا دا سوک دے طالب دے منا خبری بیا ور سرا نکولی نن طالب نا امریکی گھٹنے ٹکاؤ کرے اویوی
چې خدای د پاره دې بلاګانو نم ساته ته کمانډوز را لېږې دلته طالب والله هغه کمانډوز دی چې پوی به هم نه یو تیکه به در نه پرېکړي نو واره یو طالبانو الله به انشاءالله د غټو غټو ملیانو په لاس نه دغو سره زما لګي نه ډېره دا څوک په وزارت راضي شي څوک په ممبرۍ راضي شي څوک په سینیټرۍ راضي شي خو چې قومي اسمبلی کې ملا صاحب کېنه او بل مې پیش کړی دی بل مې پیش کړی دی چاته دې پیش کړی دی اجڑا تے پیش کرے دے میں نے پس خوردی خورے لگیا ہے اور بل میں پیش کرے دے پیش کرے نہ دے کوتک راوالا لکا مفتی محمود چھ کوتک راوا گستو پہ اسمبلی کے پہ بوٹو پسے اور پیپل والا اونی ہو اور دے اسمبلی نے بار اگر دو لکا غلام غوث ہزاروی با چھ کوتک راوا گستو پہ بل پیش کول نہ کی گی پہ ڈنڈا کی گی شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں دا خدا شیر پڑھو آئے لگ پڑھو شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد واخر دعوانا الحمدللہ